یک کس که به حج رفت 50 سال 60 سال هر قدر زندگی که در دنیا تیر کرده، وقتی که به حج رفت، حج بیت الله را ادا کرد، الله تعالی و نمو بنده را از گناه اتر پاک میکنه، مثل که نو مولود که از پیدا میشه به دنیا میه چطور از گناه پاک میشه باشه، اتر الله تعالی بنده خود را پاک میکنه از گناه به سبب حج. ولی د حج د قیمتی کولو لپاره چې زما او ستا حج قیمتي سي، ما او تا ته د حج په کولو باندې فایده په لاس راسي، څلور کار ضروری دي. اول کار طلب ضروری دي. هر مسلمان چې بیت الله ته ځي باید په طلب باندې د رحمت، په طلب باندې د استفاده، په طلب باندې د ترقی د ایمان ولاړ سي. الله جل شانه ایمان، رحمت، برکات دا هغه چاته ورکی چې پچا کې طلب موجود وي. کسی که در او طلب باشه الله تعالی او را ترقی ایمان میتا، او را نعمت ایمان میتا، او را رحمت و برکت میتا. مثلی که بلال حبشی بود، برنگ جدا بود، به شکل جدا بود، به نسبت و قومیت جدا بود، ولی در بلال طلب بود. الله جل شانه بلال را یک مقام داد. انی لاسمع خفق نعالک یا بلال فی الجنه. بلال ما آوازی چپلکای شما را در جنت شنیدیم، جنتی است. کسی که در او طلب نبود، اگرچه از خاندان رسول الله صلی الله علیه وسلم بود، اگرچه از قریش بود، اگرچه از مکه بود، اگرچه به عقل اتر کامل بود، که نام و نمو انسان ابو الحکم بود. پیش از اسلام نام ابو جهل ابو الحکم بود، به سبب عقل و دانایی و نمو انسان. ولی وقتی که در او طلب نبود، الله تعالی و نمو انسان را محروم کرد از تمام نعمتها. لہذا هر مسلمان که به حج میره و میخواه که ما از اینمی عمل مستفید شویم و به سبب اینمی عمل ماضی ما پاک شوه، تمام گناه ما معاف شوه، اول شرط اینمی است که پیش از رفتن در مسلمان طلب باشه.